وفي بيان التسبيح كل شيء پدې کې بیان د تسبيحات او د هر شي الم تر آیات نبی ان الله يسبح له د الله ان الله چې الله پاک دې يسبح له تسبيح وي د الله لپاره من في السماوات هغه مخلوق چې پاس مانو کې دی ول ارض او پسما کې دی وتر صفات او مارغان چې دي صفات برت کوون کې د وزر خپل دي صفات مارغان چې کوم نه برت کوون کې دي د وزر خپل باسطات اجنحتهن کله اون کې خپل وزر لره دا تخصیص بعد تعمیم دی دا په من په سماوات او ارض کې داخل کل قد علم الصلاه والتسبيح الله پاک فرمای کل هر یو قد علم الصلاه هر یو کې جنې صلاه او دعا خپل او تسبيح او ذکر خپل هر یو په خپل دعا باندې پیږي او هر یو په خپل تسبيح باندې چې کوم دی دا پیږي استوانه حنانی تو ګوریا سنگ اصل گیواله رسول الله مبارک دو حد دغر متعلق سو فرمایل حازا جبل یحبنا و نحبه من سر محبت کی او مقدسر دی من سر محبت کی او مقدسر محبت کو یو ما درته پدې کی پوره وضاحت آغا ورس کړو والله علیم بما یفعلون الله په دې پاک کارونه چې دوی کوي چې تسبیح حالی دا او بل تسبیح مقالی دا وضاحت می کړو کنه ولله ملک السماوات والارض خاص دا الله د پاره بادشاہت دی دا اسمانونو او د زمکو ویل الله المسیر خاص الله طرف ته ورته غري دا الله پاک دلائل ذکر کې دلائل عقلیه په خپل وحدانیت باندې نیو دلیل الله پاک ذکر کا سچ په اسمانونو په زمکو کې دی دا الله تسبیح وي دیم دلیل تا وګوره الم تر ان الله آیتونو ګوره ان الله چې الله پاک یوز جی شړی صحابن اوریزه ثم یؤلف بینه دا زه لیکون ذکران دي ثم یؤلف بینه بیا جوړخ راولي بینه په ما بین د اجزو د اوریزو کې ثم یجعله رکامن بیا الله ګرځي د قوریزه رکامن ګوره ګوره مطلب څه لاندې اوریز باندې اوریز نو سم یې خش او اوبه پکې پیدا شي نو فطر الودق تبویني باران یخرجو جدارو دی من خلال د مز د صحابنا و ينزل الله پاک را فرمای و ينزل من غرا ورو من السماء من الصحاب د اوریزنا من جبال یعنی د غرونو نا فیها چې پدې اسمان کې دی را ورو ته س منبر دین بازی کله عبد الله ابن عباس سے فرمای ان فی السماء جبلا جبالا منبر دین ان فی السماء دا ټکیو لیکل ځان سره په عربی کې کینی بیا په نه پیګه ان فی السماء یقینا شته پاس مانونو کې جبالا غرونا منبر دین دګله عبد الله ابن عباس سے فرمای مظهری سے برانه نقل کړی دی فکر انده کو نا په اسمان کې د څه غرونه دی د غلې نو راځه اوس ورته وګوره اوس واپس راتو شه و ينزل الله راوري من السماء د اسمان نه یعنی من السحاب د اوریزنا من جبال یعنی د غرونه نه فيها چې د غرونه دی په دغه اسمان کې ستی راوري من بردنا فکر انده کو نا بازی گلے باز بردن بازی گلے اللہ پاک تدقا غرونو دگلون یا دارا ورے فیوسیبو نرسول کوی اللہ پاک بیہی بذالک البرد پدق گلے سرامی یشاو چال رچے اللہ پاکو غواری ویسرف ہو او اڑی دق گلے معمی یشاو دچان چال اللہ پاکو غواری یکادو سنا برقی یکادو قریب دا سنا برقی پڑک برقی دبرخنا ددی اوریزی یکادو یقربو قریب د سنا زو پلق او اغرانا برقی د برخنا د دې اوریز برقی کی زمیر صاحب تراجه دی یسبو بوزی بل ابصار د قن زرونیا دا د دې د پلق یادی چکم پدی اوریز کی راخ کار کی دا داسه تیز پلق دی چې قریب د چستا سو نظرون الله پاک فرمای ز په واخ لمایا دا یو وضاحت شو نور وضاحتونه پکشته دي و ينزل من السماء الله پاک راوري من السماء د اوريزنا من جبار و ينزل من السحاب من السماء راوري د اسمان نه يعني من سحاب د اوريزنا کوم اوريز کل جبال اغه اوريز يا چې اغه اوريز کل جبال پشان د غرونو ده دا غي نراوري من بردن بعض البرد بعض غلولرا ندامین جبلین بیا کلام تشبیحی کی راغ ہے کل جبالی اللہ پاک را وری من السماء دا اسمان نا یعنی دا اوریزو نا کمی اوریزی کل جبالی چھ کمی اوریزی پشان دا چاہ دیا دا غرون دی
نا هغه اوریزی چې پشان د غرونو دی الله دا غین او غلې وراوري یقلب الله الليل والنهار تقدو وزاحتنا بکیا ساته او دا لمنه ډیر واضح دی یقلب الله الليل والنهار بدی الله ها یقلب الله اړی راړی الله پاک الليل والنهار شپې لره او ورځې لره اړی راړی څه مطلب یاتی بكل منهما بدل الاخر یاتی راضی بكل منهما هر یو د دې دوانو نه بدل الاخر بل پسې ان فی ذلک یقینا پدې تقلیب کې لعبره عبرت لول الابصار د پاره د خوندانو د عقل والله خلق كل دابه مما د الله پاک دریم دلیل عقلی ذکر کړي والله خلق الله پاک پیدا کړ دې کل دابه هر زند سر مما اند ابونا مطلق یو بو یا د نطفین الله پاک پیدا کړ دې تقلیبی کلام دې الله پاک ذکر کړ دې یعنی الله پاک دا وینا چکړه د پېتمر د اکثریت سره کړه نو ته دا اعتراض مکو چې آدم علیه الصلوات والسلام خو الله پاک د اوبو نه پیدا کړي بلکې الله پاک د خور او د خټ نه پیدا کړي الګه هی کوم اوبو استعمال شوی دي کله فمنهم یمشی علی بطنه ځنه پدې دا بوکه اغه دی یمشی چاغه ګرځي علی بطنه په خپل خېټو باندې کل حیات لکه مارانو تو ګره چرمخه تو ګره او الله پاک تاسو فکر دی اغه کی چې دا تلو د تختیدو کم طاقت کې خود دی دا په اغه زناور کې نشته چې کوم له الله پاک سور کړی خپې ور کړی تاسو ګورئ چې کوم دا سیدی چا په سبا باندې ګرځي په خېټه باندې ناغه کول په دې چت باندې الټا را سره وای په سبا باندې الټا را وای په دې چت باندې بالکل داسې الټا را وای الٹا تک کئی اللہ پاک والا جکم دی دتلو طاقت ور کڑے دی ومن ہم یمشی علی رجلین زنی پدی کی اغدی یمشی چاگا تک کئی علی رجلین پدوان اخبو بانی کل انسان وطفیر ومن ہم اوزنی پدی دابو کی اغدی چاگا تک کئی علی اربائن پسلور اخبو بانی کل بہائیم یا خلق اللہ اللہ پیدا کی ما یشاو سچا اللہ پاک وغاڑی اللہ پارزید بانی قادر دی منگا نازل کڑی دی آیتنا مبینات مبینات مانا بینات واضح والله يهدي من يشاء الله هدايت ورکی چادر چا الله پاک غواړي الى صراط مستقيم پر طرف د نی غلارې دا اجمال اوس الله پاک تفصیل بیانې ويقولون ويدا منافقان چاته هدايت ورکی او چاته هدايت نه ورکی ويقولون ويدا منافقان آمنا بالله وبالرسول مون ایمان روړې په الله پاک باندې پر رسول الله مبارک باندې واطعناهما او موږ ته بيداری د دې دوانو کو سمه تولا فريق منو سمه تولا سمه يعرض به اعراض کی یو ډله من هم د دې منافقانو نه من بعد ذالک من بعد ذالک القول پس د دې بینانا و ما اولئک هن دي د قمو رزون بالمؤمنین ایمان ساتون کی و اذا دعوا الى الله ورسوله کله چې دوی بلل کیږي الله پاک تو رسول د الله پاک ته ليحكم بينهم چې فیصلو کړی د الله رسول د دې په منځ کې یا الله یعنی د الله کتاب فیصلہ در رسول اللہ مبارک بین ہی فیصلہ در اللہ پاک دا ذکر ضمیر در مفرد اللہ پاک ذکر کر دا غب بشر منافق طرف تا اشارہ دا یہودی تا چھ پس مکہ باندی جگڑا ہوئے یہودی وی رسول اللہ مبارک لزو بشر منافق پرتوی نا ستازو چکم مشر دے غلزو و اذا دعوا الى الله ورسوله کله چې دی بل لیکي الله تا رسول دا الله پاک د چې فیصلو کې رسول دا الله پاک د دې پامنس کې اذا فريق ناسا په یو ډول د دوینا معرضون اعراض کوم کې و ان يكن لهم الحق او کوچری وی د دوی د پاره حق دوی ته پته چې موږ په حق باندې یو نو مسلمانا یاتو الیه بیا دوی راضی الیه رسول الله مبارک تا مزعنین منډه وخون کې یا زر قبلون کې افی قلوبهم مرض دی آیت ته تاسو ګوره ها دې کې سړی خطا کی تمون دي تاسو فکر وکړئ حفي قلوبهم مرضون آیا د دې په دې زړونو کې مرض دی نو دا خو بالکل دی ها کفر دی کنه د دې منافقان امیر تابو یا دوی شک کوي فی نبوته پر نبوت رسول الله مبارک امیر تابو ام شک شک کوي دی په نبوت په نبوت رسول الله مبارک ام یخافونا یا دوی یری ایہی فالله علیہم چې ظلم وکړي الله پاک په دې باندې ورسول او رسول د الله پاک بل داس نه دا څنګه نه ده نو دا ته راځي او د سر نه را انخلې چې د دې په زړونو کې مرض د کفر نشته دی او دوی شک نه کوي د رسول الله مبارک په نبوت کې او ظلم الله پاک نه دی کړی فکر هم دی کو نه کو داسې لګې نو بیا خو بالکل غلطه ده ځکه چې د دې په زړونو کې خوښ شته دی مرض د کفر شته کنه کو نه نشته دی مظهری وایي بل اولائک دا به صرف د دې اخیری رستنو دو سره لګې د دې لومبني سره به نه لګې بل اولائک بل نه ظلم شته نه شک شته په نبوت د رسول الله مبارک او اغه لومبې شته فکر هم دی کنه بل نه ظلم شته
نشک پی نبوت شتا بل اولائک هم ظالمون بلکی دوی چی کم دی ظالمان دی بل اعراض یعنی رسولی پی اعراض کلو سر در رسول اللہ مبارکنا نو در نمبنی سر بینے لگوی اخوشتا دی بل بس صرف دی اخیر دو سر لگوی سابقا بیان المنافقین و بیهی بیان المؤمنین.